شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زلیدار یوسفزی د متحده عرب اماراتو د خپلواکۍ په دې یو سلوي ختمه کریزه کې په دې خصوصي خبرونه کې تاسو ته هرکلی وایم. د نن یو سلوي کاله مخکې د ابوظبي، دوبۍ، شارجې، اجمان، مالګوین، رسول خیمې او پجیرې مشران راجمه شو، په خپله کې جرګه شو، مرکه شو او د متحده عرب اماراتو په نوم د دنیا په نقشه کې د یو جدید ملک بنیاد کېښود چې ډېر زر یې د دنیا کې د ترقۍ په لور روان شو. نه صرف یو نړیوال د تجارت یو نړیوال مرکز جوړ شو، بلکې فلمونو والا، لوبو والا، سیل سپاټ والا ول چې د دنیا په مخصو هغه ټولو خلکو دلته رالل. دلته مثالي همن د دې ورورولي د هغې د ترقۍ باعث وګرځېده. نن دلته کې میشت افغانانو نن د متحده عرب اماراتو دا یو څلوېښتم کلیزه چې کوم دی دا ډېر په مینه دې سره نمانځي، ځکه دلته څلور لکه پښتانه ژوند کوي او دا له متحده عرب اماراتو د دې خاورې او د دې وطن په موږ باندې حق و په موږ افغانانو چې موږ د دوی په خوشحالۍ کې ګډون وکړو. نن دلته کې میشتو افغانانو ډېر ښکلی پروګرام راساس کړی چې نه صرف په متحده عرب اماراتو کې میشته افغانان پښتانه پکې ګډون کوي، بلکې د دنیا د ګوټ ګوټ نه ورته افغانان پښتانه راغلي دي. جرنلسټان ورته راغلي دي، سفارتکار ورته راغلي دي، افغانستان نه ورته لوی لوی ستر ستر مشران راغلي دي، حکومتي چوکو ناس خلک ورته راغلي دي. هغې سره به خبرې ترې کوو، راځئ چې د مشرانو سره خبرې وکړو. ما سره تکړه پښتون زلمی عبدالسمد افغان ولاړ دی، ده سره خبرې ترې کوو چې دې سو ستړي مشئ. خیر راغلی، تاسو هم ستړي مشئ. عبدالسمد صاحب، کومه جذبه وه، کوم احساس و چې دې پروګرام ته او دې دومره لویې غونډې ته راوپارولې؟ دا د زړه محبت و چې موږ د متحده عرب اماراتو سره لرو، هغه احساس دی، هغه جذبه ده چې موږ په زړو کې د ډېر وخت نه په